رحيم. عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى احب عبادي الي اعجلهم كترا رواه الترمذي. حضرت ابو هريره حضرت نوز روایت رسول الله صلى الله عليه وسلم يي وي الله فاك وي رسول الله صلى الله عليه وسلم يي وي الله فاك وي ما تبخل بندگانو کی اغا بندر دیر نزدیه دی دیر مینا ورسلرم اجلهم پترن چی دا افتار پا ٹیم که دی تازی لک یعنی چکران مر پری وطل دری سلور من تا ودری دی بس رکای خپل روزا ما توا اللہ وی دا ما تا دیر زیاد محبوب دی. عن سهل بن سعد قال قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر. سهل بن سعد صحابی دی رزیتون ہوئی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی از ما پا امت کی بتر اغا پوری خیر چلی ترسو پوری دوی تازیه لکی فا افتار بندی نو دا دیه معنی داست ولا سی ما عجل الفطر و اخر سهور تیسی تازیه لکوی پا افتار بندی دری سلول منتا بعد مرکلی و تلی بس پل روزه ما تلی و اخر سهور بیا پسیری کی خیال کوی یعنی مقصد سی کل پیسلمای کوی دا پیسلمای پو تیم کی خیال کوی دا اینه چی تاسی پا داشت تیم کیو کسی اغا مکرو تیم نو د یهود د نصارا او خلاف پسته د غراس چونکه یهود د نصارا مش خلاف هغه په افطار باندې نا وختي کوله تعزله به په سحر باندې کوله نو له دې وجه زخه د حدیث کې راځي چې ته په هغه شی باندې تعزله وکړي چې هغه د یهود خلاف یعنی وختي افطار کو او زندوی تاسی سحری له دې وجه زخه احتیاطاً چې د یهود خلاف اوس نو د یهود د نصارا او مش مابین کې فرق. عن آنس عن زيد بن ثابت قال تسهر نام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام الى الصلاة قلت كم كان بين الاذان والسحور قال قدر 50 آية رواه البخاري ومسلم. انس لذي تنهوز عن زيد بن ثابت اغبيائي بإمات نبي عليه السلام سر بخبلا بإسلامي وكبه نام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام الى الصلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیسلمائی ہوگی پنزر منٹ بعد بلارس سم مقام ایلہ صلات گن منزل ولارس کل تو کم کانا بین الازان و سہور پشتانا ماو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیسلمی ہو دن منزل ترما بین سو ٹیم پکار نو نبی علیہ السلام ویل قال قدر 50 آیا پنزر آیا تا قدر سی پنزر آیا تا ویل کجی نو دونی ٹیم کی مانا داستا کالا پیسلمائی ہوگی پیسلمی دا فارغ اس ولی اگه نه بعد ورته وګوره 15 منټه قدر سلور منټه قدر ودرشه بس خپل منځ وکه لا هغې څخه پاتې که بیا بدېدلې کېدلی سي نو ډېر خلک په دا کښې سختي کوي جژې به نه داسې به نه کوي ودره اذان نه دی سوی دا نه دی سوی دا رواج دی اذان د جومات دپاره دی هغه د روزمات دپاره نه دی د روزمات خپل ټیم بس نر پرېوتلې هر چا سره ګړۍ شته هر چا سره موبایل شته ودوګورې سلور منټه بعد اذان نه رارسه لوډ سپیکر خراب دی ملا نشته نو ته به در څوګورو ته ناست دی دویم پیسلمی چې کوم دی په هغه ټیم کې ته خیال کوي خپله سپیدو ته او چې کله سپیدې راوختلې نو ستا د روزمات اخر د پیسلمی د اخر سوله هلته ورلې روکه نمانځه لره نو 15 منټه بعد ته خپل لمونځ کولی شي جومات ته راوړی شي پروا نه کړي ډېر خلک په دا باندې اصرار کوي چې موږ ستا دونې وختي لمونځ څنګه ودې کړي پروا نه کړي له هغه زبار کې بیا د آرام کولی آرام ده وکړي الله دې پر دې د عمر کړي توفیق الحمد لله ربنا آتنا فی الدنیا حسنه ربنا ظلمنا انفسنا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين اللهم صل على سيدنا ربنا تقبل منا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين.